اوږدو اوږدو کې تیر شي، لنډه په اوږدو اوږدو کې تیر شي، ټوله په اوږدو اوږدو کې تیر شي. هیڅ مو خوند وانه هیڅ تر روجې نه مونږ، هیڅ مو خوند وانه هیڅ تر روجې نه مونږ، بیا هم په مزو مزو کې تیر شي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استاد سرور نجمل حق نجم نے متاث گور تنقید بر اسلام مرگر تنقید بر اسلام اندے دمون بیم ٹاپک تے ہو جا سنگ جتا سماجو ملا چے دروجے مبارک میاشتا لڑے رحمتوں برکتوں پجلتوں میاشتا او الحمدللہ ددی رحمتوں پجلتوں او برکتوں دا پارا مون ٹور پلزان بدلو کوشش کو جہامال کو پندوان تمون رکو ذکر اسکار کو دا قرآن تلاوت کو ہا عمل کو چی اگا زمون دا پارا رست زندگی را پارا یو خلال جوڑشی. خو افسوس پدے دا چی زین خلق کو سمجھتا چی دا رحمتونو برکتونو و فضیلتونو نا محروم لی. اماغ عادات، اماغ کردار، اماغ اخلاق هیڅ قسم د دې روجې مبارکې لپاره او د خپل ځان د رستو د ښځې د ګیر لپاره چینج نه کوم. زه دوی ته صرف یوه خبره کوم، ډېر لرې نه ځم، یوه خبره کوم. چېرته چې په یوټی لوټی کې که تاسو وګورئ د غوړو یو پیکیج لګي یا غوړي راشي نو په قطارونو باندې دا خلک ولاړي، موږ خلک ورته ولاړو، خولې رانه ځي، ټیم خراب کړو د لس شلو روپو پیدا لپاره، که اوړه راشي د سل نیم روپو پیدا لپاره په هغې کې موږ ولاړو خپل ځان پازادو. خو د ټول کال د پیدا لپاره موږ داسې نه کړو چې ځان بدل کړو، خپل کردار بدل کړو، خپل اعمال بدل کړو. په کار دا ده چې د دې پیکیجونو نه، د دې فری چانسونو نه، د دې بهانې د موقع نه، د دې برکت او د فضیلت د میاشتې نه موږ بھرپور پیدا والو او را روان کال لپاره رحمتونه او برکتونه. نو راځئ چې د نن نه خپل ځان بدل کړو، د نن نه خپل ځان چینج کړو او ژوند لا یو نوی رنګ ورکړو. او وس هر چا له خدای ورکړی چې په خپل دسترخوان کې د بل مسافر، د بل بېوسه او د بل غریب حصه وکړو. ملګرو دا هغه خبرې دي چې ماشوم ته ور چا ته پته ده چې ښه څه شی ده، بد څه شی ده. بس زمونږ یو کوشش وي، یو شوق وي چې موږ خپل سوچ او یو ښه خبره، یو ښه میسج تاسو سره شیر کړو او تاسو له ده ورسوو. نو که ویډیو هم خوښه شوې وي نو چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، او که د فیسبوک نه ګورئ نو ویډیو ضرور شیر کړئ. تر بلې ویډیو پورې خپل اور نجمل حق نجم لور کې اجازه. د لوی الله پامان.